مسلمانانو روزانه ترقی، اسلام کی ترقی، په ایمان کی ترقی، د هغې د ریاست مزید خورېدل، دا داسې خبرې وې چې دا د کافرانو د قریش نه، د قریش د مکو نه بالخصوص نه برداشت کېدې. صحیح ده که نه؟ نو هغې داسې وکړله چې قریش مکو او عیسایانو او یهودیانو په شریکه باندې پلانینګ جوړ کړو، منصوبې جوړه کړه، او دا پخه اراده او عزم یې وکړو چې موږ به په دې ځل باندې په مسلمانانو حمله کوو او دا مسلمانان به بیخي ختمو، مسلمانانو دا جماعت به بیخي ختمو. دا اراده وکړه او ټول په یو پیج باندې شو، رايوځای شو او په مسلمانانو د حملې اراده وکړه. دې ته موږ قرآن وتا غزوه احزاب ویلی دي او تاریخ کې وتا غزوه خندق ویلی کیږي. صحیح ده؟ نو چې کله اراده وکړه نو مسلمانانو رسول الله صلی الله علیه وسلم مسلمانانو ته صحابه کرامو ته حکم وکړو چې تاسو د خندق کودایي وکړئ، د مدینې نه غیر چاپیره خندق وکنئ. نو دا خندق کنل ډېر ګران کارو او د دې کودایي هم ډېره زیاته مشکله وه او صحابه کرامو بس وړوکې جماعت او قلیل جماعت اولادونه زیات نه وو، مسلمانان دونه زیات نه وو د غزوه خندق په موقع باندې. صحیح ده؟ او د خندق کودایي چې دی د هغې لمبایي هم زیاته وه، د هغې ګهرایي هم زیاته وه، جوړوالی او چوړایي هم زیاته وه، یعنې دونه ګهرایي او چوړایي په کار وه چې د هغې سورلی چې کوم دی نو هغه عبور نه کي، پارې نه کي، روا پې نه وړي، دشمن پې روا نه وړي، داسې په کار وه. او وخت ډیر کم دی، د جنگ حالات دي، سوچ کوا د جنگ حالات دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم وکړو، صحابه کرام لګیا شو انتهایی په مهنت او مشقت سره، د لسو صحابه او جماعت ته به یو ځای میلاو شو، یو ځای به دونه دې ځای نه دې ځای پورې به تاسو خدایي کوئ، دې ځای نه دې ځای پورې به تاسو خدایي کوئ. دا ځایونه تقسیم شو، ځایونه تقسیم شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم به حیثیت فرد هغې په خپله هم په دې کودایي کې شرکت وکړو، نبي علیه السلام به په خپله باندې هم کار کوو. او صورتحال دغه وخت کې داسې و چې دوی ته به د دې دپاره ټایم نه میلاوېدو چې د خندق نه راوځي او ولاړ شي کور ته، هلته روټۍ موټۍ وخوري بیا راشي. حتی چې د صحابو نه د نبي علیه السلام نه پکې منځونه هم قضا شو. یو مشکله مرحله وه، یوه سخته مرحله وه، خو بس د الله تعالی نصرت و مدد و ایمانی قوت او طاقت او چې هغه خندق چې دی د هغې کودایي شروع او کمپلیټ هم شوه. نو د خندق دا کودایي چې کله شروع وه نو په دې کې یو جماعت د صحابو داسې و چې د هغې په حصه کې یو داسې کاڼی راغی چې د هغې کاڼې ماتول ډېر زیات ګران و. هغې ډېر زیات وس او کوشش وکړو خو هغه کاڼی مات نه شو. نو حضرت سلمان فارسي رضی الله تعالی عنه یې ولېږو په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې چې داسې یو کاڼی راښکاره شوی دی او هغه نه ماتېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هغه موقع باندې تشریف راوړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل دست مبارک کې کوداله واغسته او غزار یې ورکړو هغې کاڼي ته، چې یو غزار یې ورکړو د هغې نه داسې چنګارې او شعلې اوچتې شوې او هغه شعلې د ډېر لرې لرې پورې لاړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې په دې شعلو کې ما ته الله تعالی د فارس د هغې خلکو محلات او عمارات وښودله په دې شعلو کې. بیا یې بله کوداله راواچول، کاڼه ټوټې ټوټې شو او د هغې نه هم شعلې وختې او شعلې خورې شوې. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې په دې شعلو کې ما ته د شام محلات او عمارات وښودلی شوې. په نظر راله دریم کاڼی چې کله راواچو د هغې نه هم کوداله د هغې نه هم شعلې اوچتې شوې چې هغې نه اوچتې شوې. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې په دې کې ما ته د صنعای یمن محلات او عمارات الله تعالی وښودله. او بیا صحابو ته وفرمایل چې تاسو له زه زیری در کوم، خوشخبري در کوم چې زما امت هغه به په دې تمامو علاقو باندې غالب راځي، دا ټولې علاقې به د هغې په لاس فتح کېږي. دا زیری ورکو. نو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا زیری ورکو او دا خبر منافقینو ته ورسېدو، یهودیانو ته ورسېدو، نو هغې مذاق شروع کړو، استهزا او ټوکې شروع کړې چې
چې دې ته وګوره چې د خپل دفاع نشي کولای، د خپل دفاع دپاره خندق کنې لګیا دي او خبرې د صنعای یمن او د شام او د فارس کوي، دا ټوکې مذاق او دا گپ شپ او دا مسخرې شروع کړي. نو الله رب العزت دا آیت نازل کړ، آیت نازل کو او پیغمبر ته وفرمایل چې ته دا دعا کوا او دې خلکو ته گویا دا پیغام ورکا چې بادشاہي ورکول او بادشاہي اخیستل دا د الله په قبضه قدرت دا د انسان د وس کار نه دی. عزتونه ورکول او ذلیل کول دا هم د الله په قبضه قدرت کې دي، دا د انسان د وس کار نه دی. د چانه بادشاہي اخلي او چاله ورکوي. نو هغه خلک چې هغې په سونو کاله بادشاہي کړي وه په شام کې، په فارس کې، په یمن کې، هغه د سونو کاله هغه اقتدار تس نشو، تباه برباد شو، ختم شو. او تاریخ وکتله چې مسلمانانو ته الله رب العزت دا ټول علاقې ورکړې. ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې چې کومې لښکرې روانې شوې وي یا د کومو لښکرو د روانه کولو حکم چې رسول الله کړی و، نبی علیه السلام بیا وفات شو او ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه لښکرې روانې کړې. نو یو لښکر لاړو فارس طرف ته کسرا، او یو چې دی هغه لاړو چېرته شام ته. د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ په کمانډ او سپه سالارۍ کې، دا ابوبکر صدیق رضی الله عنه زمانہ 2 کاله او بیا د عمر فاروق زمانہ لګا. په دې لږ وخت کې الله رب العزت د دې وړوکي جماعت چې ټوټل تعداد د 23,000 صحابه کرامو او الله رب العزت د هغې په لاس باندې پوره شام فتح کړو. او دا هرقل اقتدار چې دی هغه د سونو کالو اقتدار هغه ټوکړې ټوکړې کو، حتی چې بیت المقدس چې دی هغه الله تعالی مسلمانانو له وښودل، الله تعالی وښودل، ټولې دنیا ته وښودل چې وګوره بادشاهي ورکول او اخیستل دا زما کار دی. نو هغه چې د روټۍ درک به نه لګېدو په مکه کې، جامې به په جسم باندې پوره نه وي. حضرت خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ د هغې په جسم باندې کمیس پوره نه وه، ملا به ښکاره وه، ملا به یې لغړه وه، توره به یې په لاس کې نیولې او روان و. الله رب العزت د پوره شام بادشاهي ورته نصیب کړه او دومره فراخي پې الله راویسته چې هر قسم نعمتونه ولې الله ورکړه. الله وعده کړې وه انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، چې تاسو مؤمنان یې او کلک ایمان یې ستاسو په سینه کې، نو تاسو په ټوله دنیا باندې غالب راځئ، تاسو ته به الله غلبه درکوي. الله هغې ته وښودله. نو شام دلته فتح شو. هلته چې دی فارس هم الله رب العزت چې دی هغه د مسلمانانو په قبضه کې ورکړو، هغه ټوکړې ټوکړې شو، د هغې اقتدار تباه برباد شو. د هغې آتش پرستو مجوسیانو الله رب العزت مسلمانانو ته ورکړو. نو هغې منافقانو ته الله وښودل. نو په دې آیت مبارکه کې د هغې منافقانو هغه کومه استهزاء چې وه، کومې ټوکې چې وې، نو په د هغې خلاف الله رب العزت د آیت را نازل کو. نو رسول الله ته او صحابو ته یو ګویا تسلي هم ورکړه چې بادشاهي اخیستل او ورکول دا د الله په قبضه قدرت کې دی. او صرف بادشاهي نه، یو سړی به بادشاهي خو د هغه به عزت نه وي، ذلیله به وي. یو سړی به فقیر غریب به وي، الله به هغه له دونه عزت ورکړی. نو عزتونه ورکول او ذلیله کول دا هم د الله په قبضه قدرت کې دي. او دغه شانتي الله بیا مخکې فرمایي چې د ژوندي نه مړي راویستل او د مړ نه ژوندی راویستل دا هم د الله په قبضه قدرت کې، د دې مالک هم الله دی. نو انډه چې ده انډه د دې یو مثال دی، انډه نو د انډې نه چې دی چرګ راوځي، ژوندی چرګ، انډه خو بېجان څیز دی، الله ته چرګ راوباسي. ایا دغه شانتي نطفه ده د انسان، نو نطفه یو بېجان څیز دی، د هغې نه الله تعالی روغ انسان راوباسي. صحیح ده. او د ژوندي نه چې دی نو د چرګې نه چې دی انډه راوځي، مړه ده که نه، انډه بېجان څیز دی. او چرګ جاندار څیز دی، د جاندار نه بېجان څیز راووتو. یا انسان جاندار دی، نطفه بېجانه ده، نو د انسان نه چې دی هغه نطفه راووته، نو د ژوندي نه مړی پیدا شو.